صوبې په سرخار پېښور کې د چینو په یو کیلو نرخ کې 5 روپۍ اضافه شوې ده. د اضافي وروستو پېښور کې د چینو یو کیلو نرخ 1,50 روپو ته رسېدلی دی. تفصیلات تر مخه یو خوا اولس د بجلۍ لوی بیلونو او بل خوا د چینو په نرخ کې د اضافي ښکار شوې دي. پېټرول په نرخ کې اضافي وروستو خوردونوش سیزونو سره د چینو په نرخ کې هم اضافه مخې ته راغلی. یاد دې وی چې په پېښور کې په یوه هفته کې د چینو په یو کیلو نرخ کې د 0 روپو نه زیاته اضافه شوې ده.